أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. او یو هماهنګي لازم ایجاد شي چې د یو بل سره د کومک د خوشحاله یم او ویاړ کوم چې نن مو په یو داسې افتتاحیه مجلس کې ګډون کوو چې هغه د خیر افتتاح ده. هغه یو صحي مرکز افتتاح ده. هغه خپل امنیتي او دفاعي ځواکونو ته د ارزش په خاطر باندې ده، د هغوی د صحت په خاطر باندې ده، او همدارنګه د دوی ته د دې په خاطر باندې دا افتتاح کیږي تر څو په اسانۍ او په ښه شکل باندې دوی رسیدګي وکړي. په بخښنې چې د ولایتي شورا محترم غړي نوم مهیر سو اجمل عمر صاحب دلته تشریف لري، نو دا د ویاړ او افتخار ځای دی. ما چې کله معلومات پیدا کړل چې نن موږ یو داسې افتتاح ته ځو چې هلته به د پولیسو لپاره سهولت ایجادېږي، هغه 50 بستریز روغتون ده او همدارنګه د کوویډ 19 یا د کورونا وایرس په وړاندې د مبارزې یو روغتون ده، او د دې ترڅنګ به زموږ نور نظامیان که د مختلفو برخو هم وي د مختلفو نهادونو سره کار کوي، د هغوی تداوي به دلته کیږي. نو دا د ویاړ او افتخار ځای ده. اما هیله مند په دې یم چې په دې باندې اکتفا ونه کړو، لا نور هم هلې ځلې وکړو، لا نور هم ته په تلاش دې وکړو چې دغسې روغتونونه لا ډېر ولرو، مجهز ولرو، په مختلفو برخو کې ولرو، تر څو د دې باعزتو سربازانو په ښه شکل باندې پالنه وشي. دا شبخانه چې مجهزه شبخانه ده، دا به نه تنها د پولیسو دپاره وي بلکې په ننګرهار کې د ټولو نظامیانو دپاره دا شبخانه کولی شي چې له دې نه بهره برداري وکړي او دلته دوی تداوي شي. لکه څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې تر اوسه زموږ ټپیان به په ملکي روغتون کې تداوي کېدل، هغه معززو ډاکټر صاحبانو، استادانو او رئیس صاحب د شبخانې ملکي دا دومره وخت له موږ سره هلې ځلې کړي دي، جای لري چې له دوی نه په نمایندګي د ټولو پولیسو زه مننه وکړم. ډېره مننه استادانو، جناب رئیس صاحب، سیاست عامه او رئیس صاحبانو د شبخانې ډېره مننه. جناب معین صاحب، چون تاسو د دې ننګرهار بچه یاستئ، ننګرهاریان له تاسو نه ډېرې توقع لري، په دې باندې بسیانه نه کوو، موږ له تاسو نه تقاضا د دې لرو چې موږ په ننګرهار کې یو مجهز د پولیسو سلبستریزه روغتون ولرو چې دغه دپاره مځکه شته ده، او ستاسو خاصه توجه په دې هکله غواړو چې دا ستاسو په موجودیت کې موږ په ننګرهار کې داسې د یو سترې شبخانې شاهد واوسو چې زموږ د دې اتلو بچیانو چې هره ورځ خپله سینه په سنګرونو کې سپر ګرځولې ده، د دوی فامیلونه هلته تداوي شي او د دوی اولادونه په دې شبخانه کې تداوي شي. نن په
په ننګرهار کې د شهید زړور زاهد په اکاډمي کې د کووډ 19 لپاره 50 بستریز روغتون د افغان ملي پولیسو او د نورو امنیتي ارګانونو لپاره افتتاح. د دې هدف دا دی چې په اول کې موږ په خپلو پولیسو منصوبینو کې کووډ 19 باندې اخته مریضانو تداوي او په اوږد مهال کې له همدغه مرکز نه د پولیسو حوزوي 50 بستریز روغتون پایس استفاده وي. هدف به دی چې په راتلونکي کې دا نور مجهز شي او لازم امکانات او تسهیلات برابر شي چې زموږ ملي پولیس او د نورو امنیتي ځواکونو زخمیانو ته په وخت باندې رسیدګي وشي او اتکای په مرکز باندې کم شي تر څو وکولی شو د دوی ستونزې ته په وخت باندې موږ رسیدګي وکړو. اوس څه سہولتونه دلته فراهم شي؟ په دغه مرکز کې لس د آی سی یو یا د عاجلو مریضانو بیدونه دي، هغې لپاره خونه جوړه شوې ده. 40 نور هغې کې هغه مریضان چې مصاب دي یا مثبت دي د هغې برخه ده. 10 بستره هغه مریضان چې مشکوک دي یا هغه مریضان چې قرنطین کېږي د هغوی برخه ده چې اوږد مهال کې به دا ټول بیا یو 50 بستریزه کمپلیکس باندې تغیر کېږي چې عام مریضان به د پولیسو او زخمیانو تداوي کوي. معین صاحب دلته د ننګرهار والي ځینې مهم قومندان د قومندانۍ د ودانۍ نشتون د ولسوالیو د ودانیو ځینې نورې ستونزې مې یادې کېدې ته به څومره رسیدګي وشي؟ د ننګرهار قومندانۍ په هکله باندې ما هلته هم وویلی او بیا هم تکراروم چې په 1400 کال کې چې فصل یو میاشت شروع کېږي له خیره ننګرهار قومندانۍ لپاره ودانۍ منظوره شوې ده. دا د ولایتي ادارې نور تصمیم دی چې چیرته غواړي دا کمپلیکس جوړ کړي. البته موږ منظوري ورکړې او په عین حال کې موږ کوښښ کوو چې د 1400 کال تر پای پورې دغه 50 بستریز روغتون چې نن افتتاح شو دته یو ځانګړی کمپلیکس جوړ کړو او د حوزاتو او د قومندانۍ ولسوالۍ ټوله ملي برنامه حضرت مآب رئیس صاحب جمهور لخوا پیل شوې ده چې په هغې کې ننګرهار هم شامل دی. هغه ولسوالۍ چې تعمیرونه یا زاړه دي یا په کرایي ځایونو کې اوسېږي او یا نه لري هغوی ته به رسیدګي کېږي. په تدریجي شکل باندې به په 4 کالو کې انشاءالله ټول افغانستان ته پوښښ رسي. پژواک خبری آژانس د پیښو ریښتینې هنداره